یو سړی په لاره روان و چقړی او دی په یو جنټلمن هغه خشته سپینې جامې او کوټ موټ چوغه موغه اچولې ده او ښځه ده ورسره کېډۍ ټقار وباسي روان دي دا غریب مسکین چې ته په خپه اوبو په ډنډ راله چې شړک شو هغې نه څاڅکي اوچت شو او د دغې جنټلمن د ښځې په جامو ور پرېوتی جنټلمن چې ښځې ته وکتل او دا خو واده له روان یم او ښځه مې روانه ده او جامې څښا شوې څپېړه اوچته کړو چې شړک شو دا مسکین یې ته مضبوط ړوند یې په سترګو زما د ښځې جامې دې څښا کړې په قلار ده په ټوپونه روانې غریب یې یو څپېړه ښځه م خوشحاله شوه چې ځکه خیري باتور خو زما بدل وده او زما په وجه سره یې تکله دی څپېړه وویسته دو خبرې مې وکړې دا مسکین فقیرتیا خوا شو الحمدلله شکر دی چې ما ظلم ونه کاغه ظلم ګوره د خدای حمد هغه ظلم زه ظالم نه یم هغه څپېړه راکړه زه سوچ زما خو زه ظالم نه شوم ظالم شو چې څه مخکې لاړ شو یو سړی د الوا په دوکان ناست الوی سهار وخت او باران دی لاندې خټې دي هغه وی چې خدای پاک لومبي هر څوک چې راغی نو یو جام پیب هم ورکوم یو مزېداره الوا هم دا مسکین پې ورغی دلته راشم فقیر مسکین وګې که نه راشه ښه مزېداره الوی ورته پلیټ کې کېښوده جام پیب پی مو واله وغه الوی مو چې خوا شو نو په خړت خړت په خندا شو په خړت خړت په خندا شو وی الله ناشنا قصې دي یو خوا څپېړی او بل خوا الوا الله ناشنا قصې دي یو خوا واله ورته کول او څپېړی بل خوا الوا او ښه ګرم پی خدای څه ناشنا خدایي دی دا د انسان عقل کې خو نه تېرېږي سړی چې کور ته لاړ او ښځه یې سینګ بوتله کور ته دې بره پوړو ته خته او ناګنه ډک چې د هغه ځای نه راخطا شو چې ځمکې له راغې ساتي ښځې مې یې خلقه خاوند مې په ځای پرېږدی نور غر کېږو دا هلته یو بوډا والی دی څپېړه استرا هله بوډا واپس کړې دا د هغه وجه ده بل څه وجه نشي کېدی خوله له تر کرکه راشي که نه سینګ بوډا دی په دې لاړ خلکو منډې منډې بوډۍ راواړو دا دې وي او دا وي ای بوډا بابا خاون خو مې سر وخوړ مړ شو خو نور دوا وکړه نور دوا خیره دې کړه زما خاون ته موږ ته ونه کې وی نه ما خو خیره نه ده کړې نو دا خاون مې چې مړ شو وی دا خو د زه ووالمه نو الله په ما خفه شو که نو زما د ده څپېړه دغه وه چې زما مخ ټیک ټاک دی څوک نه دی او دغه د خدای څپېړه وه هغه له خدای خپله څپېړه وه شکر ګزار بنده د خدای دوست